د ګرمۍ د موسم د لرو برو د خټکی فصل را شروع شوی دی او په بازارونو کې ځای په ځای ښکاري. خو د چارسدې چې ډېر مشهور او خوږ خټکی دی لا د ګل په حالت کې دی او لږې ورځې دي چې فصل به تیار شي که د خصمانې خیال یې وساتلی شي. مشتاق کروندګر وایي چې ډېرې خرچې یې پرې وشوې خو ګوړ او سپرې دپاره څوک نه میلاویږي. په دې باندې زما تقریبا اوسم تقریبا 80-90,000 روپۍ ولګېدي په دغه باندې او تقریبا 65-70,000 روپیا زمونږ په دې باندې په اجاره ده. غټ نه غټ افسر چې کم شو هغه زمونږ د وجې لکه چې مونږ دلته کار روزګار وکړو دغه وکړو نو ټول پاکستان ته په دې دغه باندې خیر ورسی. لکه مونږ چې څه پیداوار وکړو نو زمونږ هم ګټه ده، ټول عوامو په دې کې ګټه ده. مشتاق چې نن خپل ګاونډي یونس په ډېر مینت زاره ځان سره راوستې دی وایي چې د هیګړې په نیت مشتاق سره ګوډ لراغلی دی چې فصل یې خرابیږي. دغه ګوډ موډکه او بس اوس دا ویرستا مسالې پکې راغلي اوس پرې دین داسې نه بوټي خرابیږي رانه کنه غټ بوټي ری او دا سورځي چوټیانې پکې رالی نو نور هم خرابیږي. اوس پته نه لګي چې دا ویر څومره وخته پورې دی او نو سپرېګانې هم نه کېږي نو هغې وجه هم خرابیږي. پاڼو ماڼو باندې وچې مو لګېد پیشکۍ مشکۍ هم لګي ګونګټې دي. پکې میوې ته تقریبا دغه 15 ورځې دي دونه وخت پکې نشته دی خو بس خرابیږي رانه نو اوس پکې لګي او ګوټ چاري خوا دې خواږه ځکه چې نور خرچې مرچې پیښې وي دي غټې پیسې پې ولګي دي او ګولونه یې کړي دي نو اوس رانه نور خرابیږي. کروندګر کولی شي چې د خپل خوراکي فصلونو خیال وساتي ځکه که کروندګر او د هغه فصل خراب شي نو ډېر عوام ورسره اغیزمن کېدی شي. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، D1 نیوز، 400.